لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر ٹھیک چی چلیں دی خبرونو سره. زه ستاسو درانه چوپړ تازه چوم او په خبرونو باندې پیل کوم. پتر کې پام وکړئ دی خبرونو څاڅکو ته. په سګری اختر کې ځوانان ماشومان شوي وو. د سرګردان چوک د اختر د درې ورځو وروسته لکه ډیران داسې وو. ځینې کینه لرونکو کسانو په اختر کې هم یو بل ته غېږې سره ورنه کړې. دا هم د خبرونو سمندر. په سږني اختر کې ځوانان ماشومان شوي وو او د وړو ماشومانو په موټرو او زانګوګانو کې ماشومانو ته ځای نه پرېښوده او د دوی موټر یې داسې ځغلول چې سم یې د ځانونو څخه ماشومان جوړ کړي وو. د دغه عمل د لاسه یو زانګو چې د خلکو ډکه وه راولوېده چې دوه تنه ماشومان پکې ټپیان شول. ځوانانو دغه ګام په داسې حال کې اخیستی دی چې سږني اختر کې ډېر ارامه فضا وه او خدای جل جلاله فضل وو چې اختر په ارامۍ سره تېر شو او ډېرو خلکو دا زنګوګانې ډېره موده هم نه وې لیدلې ځکه خو یې د ماشومانو په ځای ځوانانو خالیګه ډکه کړې وه. دغه یو سلو شل قبل اوټومیټا کرک شو. دا مېږ نه پوهېږي چې نظیر خوړه که څه پوه شوه. نظیر یو خوري ولا خلک وایي چې نظیر یې خوري که یو سلو شل قبل ډایرکټ څوک خو به کې خوږ نه وي. یو نفر لږ لوس خوږ شوی دی نه رسوک نه دی خوږ شوی. نو یو شی چې کمزوری وي خامخا ماتېږي. سرګردان چوک چې د روزي دی شلم نه په دی خو پکې رش او پښ جوړ شوی وو او من سرکی خرڅ او من سرکی ټول گاډي او نور کلچکی کو غیره خرڅونکو بند کړي وو او د اختر په تیرې دوسر کړه چې زمون د ژوندۍ احساس لرونکو دکاندارانو څخه خارج شو. داسې د خلطو او نورو مرداریو په سر اخیستی وو چې تا به ویل چې سرګردان چوک نه دی بلکې ډیران چوک دی. ویل کېږي چې که چېرته دا ډول احساس په نوموړو دکاندارانو کې موجود وي نو د امکان نه وتلې خبره ده چې خار به ښکلا پیدا کړي ځکه چې هغه چټلۍ چې کومې د دوی او وبخې قدرمن لیدونکو ځکه چې هغه چټلۍ چې دوی جوړوي یعنې هغه خلطي یا کاغذونه چې دوی یې غورځوي یا خو یې په نختیو کې غورځوي او یا یې د سرک په منځ کې غورځوي نو ښاروالۍ کله په دې باندې رسېږي. ځینو کینه کښو کسانو په اختر کې هم یو بل ته مبارکۍ ونه ویلې او ځانونه یې په مجرمینو کې راوستل. دا په داسې حال کې ده چې عالمان وایي چې څوک چې قصد او کینه په زړه کې ګرځوي هغوی منافقین وي. الله تعالی دې موږ وساتي. د خبرونو پای.